اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. امید لرم چې ټول ملګري به جوړ او روغ یاست او راځو د نننۍ ورځې لیکچر ته چې موږ تاسو پرون پکچر منیو ویله. نو نن راځو کلیپ آرټ ته. کلیپ آرټ پکچر تقریبا یو رقم دی. صحیح سو فرق یې دا دی چې دا کې تاسو خپل اورجینل تصویران راوستای سئ او دا د پروګرام خپل تصویران دي. تاسو پریکټیس پر وکړئ. ماس کلیپ آرټ باندې کلیک کوئ. صحیح سو د کلیپ مابره دا ګو کوي چې تاسو څنګه ګو پر وی د کمپیوټر خپل تصویران به راسي. نور مینیو چې موږ تاسو پرون ویل هغه هغه سبقات دي. صحیح سو نو راځو نن مخ ته ځو. صحیح سو نن په انسرټ مینیو کې شیپ وای و شکل ته ته د بیک ګراوند جوړی، یو ډیزاین جوړی، یو ټایټل جوړی. صحیح دغه لپاره تاسو استعمالوئ. نو برځه که زه اوس ارجې راسم درته هم دغه ټایټل ته جوړم نو هغه راسه شیپ چې تاسو سلیکټ کړئ دغه ما باید ډرا کړئ دلته یې جوړ کړئ. تاسو یې څنګه جوړ کړئ اوس د شیپ مینیو شروع شي. ځینې اوس د شیپ مینیو ختمېږي چې واپس کلیک وکړئ د شیپ مینیو به راشي. د هغه شی دی صحیح سو لکه اول لواره چې دغه شیپ تاسو راوستئ یعنې په دې کې دننه نور شیپونه برته هم پکې جوړوای شئ. صحیح ده درته هم دا شیپ راسه ډرا کړه جوړ یې کړه. ټیک سو پکې ډراوای شئ. ډرایو ټیکسټ باکس دی یعنې ته خپل په مرضي باندې ګوره داسې یو باکس غوندې ډیزاین ته جوړوای شي. بیا په دې کې خپل ټیکسټ لیکلی شي. نو راځو دې مینیو ته دا چې کوي دا یو ډیزاین ورکوي چې هر ډیزاین ستا خوښ دی هغه ډیزاین لکه په تصویر کې چې دې ورکوي دلته یې ورکوای شي. بل دی شیپ فیل دی دا بیا کلرونه دي چې په دې کې خپل مرضي هر رنګ دی هغه رنګ سلیکټ کوه. دا بیا شیپ آوټلاین دی یعنې د باندې شاوخوا ته چې کوم رنګ ورکوي هغه رنګ سلیکټ کړه. دا افیکټ دی ډیزاینو ته چې وایي صحیح سو په دې کې کوم ډیزاین ورکوي. نو دا د یو ښایسته عنوان ښایسته ټایټل جوړولو لپاره تاسو استعمالولی شئ. بیا د دې باره چې دی وایي ورډ آرټ سټایل یعنې په دې کې چې کوم خط ته ولیکې فرض که زه ورته وایم هر شی چې په دې کې زه لیکې زه ورته ورته هم ګوره دا ما ولیکئ. صحیح زه دوی ما ته د دې ډیزاین ته په څنګه طرز کې غواړې دا خط به سلیکټ کړې راوځي په دې کې ډیزاین سلیکټ. نو هر ډیزاین چې ستا په طبیعت جوړ سو هغه به سلیکټ کړي یعنې ستا خط به په هغه طرز راسي. دا وایي ټکسټ ته دننه څنګه رنګ ورکوي هغه رنګ دې انتخاب کړه. صحیح ده ټکسټ ته د باندې څنګه رنګ ورکوي هغه د باندې رنګ دې انتخاب کړه. ګوره ټکسټ په څنګه ډیزاین کې راولي هغه ډیزاین استعمال کړه. ګوره دا شیډینګ ورکوي دا اپلیکیشن یعنې رنګینه سایه و خط ورکوي. ګوره ګلو یعنې سره پاشي دا توري دا بیا دا تر تاسو راولي. دا روټیټ طرز درته راولي. دا بیا ټرانسمیټ ډیزاینونه دي. ګوره دا ډیزاین راوله دا ډیزاین راوله دا ډیزاین راوله دا ډیزاین راوله. یعنې ته څنګه کوای شئ چې ښایسته عنوان جوړ کړې. صحیح سو درته هم بس دغه صحیح سو یا دا صحیح سو کلیک په پکې ووایه د باندې به ځینې راوځي. ګوره په ښایسته عنوان جوړولو لپاره تاسو دا شیپ استعمالولی شئ. هسې په نورو کارو کې هم دا استعمالیږي. بلې بلې کې سمارټ آرټ. سمارټ آرټ څه کار کوي. صحیح سو دا اوس دلته ما دلته یو شی ورته ولیکي چې شي مو ولیکي. زه دلته به یو ټایټل ورکړم ورته وایم پارټس اف کمپیوټر. ګوره پارټس اف کمپیوټر کمپیوټر کې حصې. صحیح سو نو دی ما ته دا پارټس اف کمپیوټر کې زه ورته وایم همدې زه هغه د حصې نوم ولیکم همدې تصویر راسي. نو سمارټ آرټ باندې به کلیک ووایئ. صحیح زه څنګه کلیک ووایم دی ما ته په دې کوم سټایل ته غواړې هغه سټایل سلیکټ. نو آل که زه ګورم په آل کې ګرده راله. صحیح سو اوس به دې کې چې کوم سټایل ته غواړې هغه سټایل باندې کلیک ووایئ. چې کلیک پر ووایئ اوکې به کړې دې مینیو به خلاص. صحیح سو څنګه خلاص سو اوس دی ما ته وایي په دې ټکسټ کې نوم ولیکئ یعنې زه ورته م LCD ده د LCD عکس چیرې پروت دی پر پکچر باندې به کلیک ووایئ LCD عکس راخوځي ځکه دا د LCD عکس بل چیز دی. زه ورته بل ماوس دی. صحیح ده د ماوس عکس چیرې پروت دی کلیک پر ووایئ د ماوس عکس راواخله. بل چیز دی کیبورډ دی. صحیح سو نو دا په دا طریقه سره صحیح سو ته کوای شئ د یو شي کاینډ هم ولیکې د هغه تصویر هم راولي. صحیح سو نور خو نو دا مینیو دا اوس چې مو وویل هغه شی دی. ګوره دا بیا دغه ډیزاین تکرار شوی یعنې که دا په شیپ کې نه غواړئ بل شیپ ته یې اړئ. صحیح سو کلیک پر کې بل شیپ ته یې ګوره اړولی شئ. بیا یې په هغه کې دننه نور رنګونه دي.